بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو امید لرم چې خبر وړر زیات افسوسناک خبر ملګرو مفتی سردار علی حقانی سیب باندې په ثوابه کې قاتلانه حمله وشو په سینه باندې لګیدلې ده هسپتال ته وړل ده ملګرو الله جل شانه دې بچ کې الله دې ورله صحت ورکی ډیر زیات دعاګانې وتو کې په ثوابه کې یو ډیر زیات کم عمر لک لګیدلې ده او مفتی سیب باندې ډزې کړې دي څومره د افسوس خبره ده ملګرو مفتی سیب با اخر د چا سره دښمنی و دغه دښمنی به وده سره چې مفتی صاحب لګیا دی چې په ټوله دنیا په پاکستان کې علم خور شي چې کومې پهاشۍ روانې دي نوجوان کوم غلط طرف ته روان دی چې د خپلو بیانونو په ذریعه باندې د خپل علم په ذریعه باندې دغه نوجوان د غلط طرف نه صحیح طرف ته راواړولی شي دا څومره د افسوس خبره ده ملګرو کوم عالم باندې چې زه ډس کوم د هغې عالم کار څه دی دې کس ته وګورئ ملګرو دومره کم عمري او د ده داسې تربیت چې ته را لګه او یو مفتی صاحب باندې ډس کوه هم د دغه د پاره دغه مفتیان دغه عالمان لګیا دي چې یره د دغه ماشومانو د دې الکانو د دې ځوانانو مستقبل ټیک شي مستقبل خپلو پیژني چې آیا زمون کار څه دی مونږ دنیا ته الله جل شانه څه د پاره را لېږلي که تاسو وګورئ ملګرو ځناورو ته که میږي ته وګورئ هغه خپل کار کوي هر یو ځناور صرف اور صرف خپل کار کوي چرته هم غلط کارونو کو خو چې مسلمان کوم مقصد د پاره د دنیا ته راغلی دی نو مسلمان خپل مقصد پرېښی دی مسلمان د څه مقصد د پاره راغلی دی ملګرو سوچ چې هر انسان په خپل ذهن کې وکړي خپل ځان ته دې وګوري چې زه په کوم مقصد باندې روان یم زه په کوم لار باندې روان یم آیا دا لار ټیک دی دا مقصد ټیک دی او که نه د دې مجرم دا عمر وګوري ملګرو د ده داسې تربیت شوی دی چې یاره ته رالګه او په یو مفتی باندې ډس کوه آیا ستا د ده سره دښمني څه ده مفتی صاحب خو د اوسه پورې چا ته کنزل نه دی کړی د چا ګریوان ته یې لاس نه دی ورچولی څوک یې په زور باندې جومات ته نه دی دننه کړي نو آیا بیا د سردار علي حقاني صاحب سره ستا دښمني څه وه ډېر د افسوس مقام دی عالمان لګي زه خو دا حیران یم چې وایي حکومت وغواړي نو په دې ملک کې مرغۍ هم پار نه شو والې نو آیا بیا په سړک د پاسه په رڼا ورځ باندې یو کس را لګي او په بل باندې ډس کوي خو په دې هم خوشحاله یو زه شکر الحمدلله چې دا مجرم په ټایم باندې گرفتار شو که چېرې دا نه وای گرفتار شوی نو بیا به په دې مجرم پسې په میاشتو میاشتو دغه پولیس ګرځېدی هغوی به هم ذلیله وی غریبانان خو مجرم به په لاس نه ورتلی نو په دې هم ډېر زیات خوشحاله یو چې یاره مجرم گرفتار شو مجرم د اوسه پورې داسې څه ویلي نه دي چې یاره زه ولې مجبوره شوم چې ما په مفتی صاحب باندې ډز وکړو خو انشاءالله انویسټیګیشن روان دی ډېر زر به خوله کولاو کړي چې آیا وجه څه وه چې ما په سردار علي حقاني صاحب باندې ډز وکړو او هغه مې ویشتو نو مفتی صاحب ملګرو د دې علم د پاره په دغه سینه باندې ګولۍ خوړلې ده نو ملګرو د هغه د پاره ډېرې زیاتې دعاګانې پکار دي ویډیو مخکې شیر کړئ چې ډېرې دعاګانې ورته وشي الله دې ورله صحت ورکړي دغه د دین بوزغلی دی ملګرو او الله دې دې بوزغلی باندې هیڅ هم نه کوي ګنې حالات داسې روان دي که پهاشي وګورئ که بېدیني وګورئ هغه ډېره په عروج باندې روانه ده نو که چېرې زموږ نه دا عالمان به داسې طریقه روان شو ملګرو نو دا به ملګرو د دې ملک د پاره ډېر زیات نقصان جوړ کړي جل شانه دې مفتی صاحب لا صحت ورکی او ډېر زیات وران لګېدلې دې په سینه باندې لګېدلې دې نو د دعاګانو ضرورت ته وته ډېر دعاګانې وته وکړي چې الله جل شانه ورله صحت ورکی او الله جل شانه دې د دې دین په بوزغلو باندې هیڅ هم نه کوي الله دې زموږ دې نوجوان کول ته هدایت وکړي چې داسې قسم کارونه نه کوي تاسو ته خو ما وویل ملګرو مسلمان د کوم مقصد د پاره راغلی دی که چېرې مسلمان دا یو حدیث په دې باندې عمل وکړو چې وایي هغه انسان په مونږ کې نه دی چې هغه په ماشومانو باندې شفقت نه کوي او د غټو احترام نه کوي که چېرې دا یو حدیث په دې مونږ عمل وکړو نو مونږ به بیا په یو مفتی باندې ډز نه کوو مونږ به بیا د یو مشر مخ ته نه وردانګو د هغه ګریوان ته به لاس نه ورچو زمونږ نه به دا غلط کارونه نه کېږي خو مونږ خپل مقصد پرېښی دی هغه مقصد چې کوم ملګرو په دې دنیا کې ژوند څنګه تېرول دي د مشر سره څنګه رویه ساتل دي د ماشوم سره څنګه رویه ساتل دي هغه مقصد مونږ پرېښی دی الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي چې چېرته مې الله خاد آباد او خوشحاله ساته ما نبی درماني په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ تاسو زما په دعاګانو کې هر وخت دې لوی الله پامان